Assalamu alaikum. Zama num Professor Aurangzeb Khan de. Ma da America ne PhD kare da aw Abdulwali Khan University ke as a professor kar kom aw dal ta ke University of Lucky Marwat ke as a founding vice chancellor dal ta zatayinat shwe ma dal ta kar kom. Manga da razosh pa da di university da para der pamina bande kar kaw aw da khpal zulu vini war kaw. او کوشش مده چې داسې یو یونیورسيټي جوړ کړو چې هغه د قوم د پاره او د صوبې د پاره او د ټول وطن د پاره یو رول ماډل وي په مارچ کې زما اپوینټمنټ شوه دی او په دې دوران کې موږ کوشش وکړو چې د یونیورسيټي پورا ماستر پلان مو کمپلیټ کړو په دې یونیورسيټي کې به سورلس ډېر ښکلي غټ بلډینګونه غټ بلډینګونه به سورلس اکیډمیک بلډینګز به وي چې هر بلډینګ باندې درې چتو وي دین علاوه په دې کې به دوه بلډینګونه د اډمنستریشن د پاره وي سلور په دې کې د لکانو هاسټلی وي دوه په دې کې د جینکو هاسټلی وي دین علاوه د سپورټس فیسیلیټیز به وي په کې بیوټیفیکیشن او قرآن ګارډن په دې کیمپس کې به وي موږ د دې په ماستر پلان کې د دې په آرکیټیکچر د پاره د ټولو نه بیسټ په پاکستان کې چې کوم کنسلټنټ نسپا کا هایر کړی دی او دا غی په مدد سره زمنګ دا خواهش ته چې داسې خپله بلډینګونه جوړ شي چې هغه مونومنټل حیثیت لري هغه یو انفرادي حیثیت لري لکه مروت یونیورسيټي په 2017 کې یعنی 2017 کې دا اک پلان د جوړ شوې ده د دې لپاره سره خلکو ډیر کار کړی دی او حکومتي لګ ډیر فند سره چې هغه ډیر لګو خو بهرحال بیا هم په دې کې سنا سکارونو شو چې یو په دې کې مونږه تزمکه ملو شو چې هغه 1200 کنه لګ بګز بکه ده په دې تاجزه او میاوالی روډ باندې دوی مدا دا چې مونږه هغه کارونه خو برابر کړو دغه بنیادی سيزونه هم مونږ کوو یونیک کارونه مونږه چې په دې کې کم کوو هغه دا دی چې زمونږ دا کمټمنټ دی چې دا یونیورسيټي د ډے 1 نه فولی کمپیوټرایز وي دې ته موږ ګو گرین وایو چې پیپر لیس انوایرمنټ کې موږ کار کوو چې دا کاغذ هم استعمال نشي او د بابو د کلچر نه هم موږ خلاص شو نو هر افسر به خپل کار په خپل په کمپیوټر باندې کوي څنګه چې تاسو زما مخې ته کمپیوټر وینئ زه په خپل د خپل کار بابو میم او زه خپل کار هم کوم هم دغه سیدا ټول افسران به خپل کار په خپل کوي موږ به د بابو کلچر نه خلاص شو او زمونږ چې کم پدې کې بچت کیږي نو د هغې د وجه نه موږ فیسونه نه زیاتو د هغې د وجه نه موږ دغه ایم فل پی ایچ ډی پروګرام چې دی هغه به پیچلو دا پوره کمپیوټرایزیشن فرام اے ټو زی د سټوډنټ ټول سایکلز د نوکرو ټول سایکلز د نوکرانو ټول سایکلز او د ایگزامینیشن ټول سایکلز به کور کوي او د خلکو کارونه د هفتو نه دروازو نه په یو سو منټه کې به کیږي په دې وخت کې موږ په درې بلډینګونو کې کار کوو یو موږ سره د کالج بلډینګ دی یو موږ سره د کامرس کالج یو بلډینګ دی او یو موږ سره ګمبیله ایریا کې موږ په رینټ باندې اخیستل شوی یو بلډینګ کې موږ کار کوو موږ سره دې وخت کې تقریبا 900 خپل سټوډنټان دي او موږ سره تقریبا 15,000 پورې پرایویټ جمع افیلیټ سټوډنټان انرول دي موږ ایم ایس بی ایس دا پروګرامونه آفر کوو او زمونږ سلیکشن بورډ زر روان دي چې موږ سره استادان پی ایچ ڈی استادان راشي نو موږ بیا پی ایچ ڈی او ایم ایس او ایم فل پروګرامونه هم شروع کولو والی یو د دې زه تاسو ته دا یقین ویم چې لږه موده کې به تاسو ووینئ د لکه مروت پسمندګي ختمېدو والی ده انشاءالله او د دې یونیورسيټي له کبله به په دې ټوله خطه کې ډېره لویه تبدیلي راشي.